د کوڅې په پورې وره کتل دې بند کړه، د کوڅې په پورې وره کتل دې بند کړه، بس دې اوس خو له نقابه مخ څرګند کړه. او زه نثار درته لاس پورته په دعا یم، زه نثار درته لاس پورته په دعا یم، ما د مینې امتحان کې سر بلند کړه. السلام علیکم. قدرمنو کتونکو، د انګازې ټلویزیون په ادبي پروګرام ادبي بهیر کې زه ستاسو قربا حیدراودان تاسو ته وایم د مینې سلامونه او نیکې پیرزونه. قدرمنو کتونکو، په دې ادبي پروګرام کې موږ د یو شاعر ادیب نه د هغه خواږه شعرونه هم ستاسو په غوښته باندې اورو. نثار خلیل صاحب خواله راغلی و نن، ډېر ښکلی او ډېر دروند شخصیت، د ده نه به خواږه شعرونه هم ستاسو دپاره اورو. نثار خلیل صاحب ته په ادبي پروګرام کې په خیرالی وایم، ستړي مشي وایم، او د ده مننه کوو چې د موږ له وخت راکړو او موږ د ده خواله راغلو. نثار خلیل صاحب په خیرالی ستړي مشي وایو. په خیر راغی، ډېره مننه جی. تاسو هم زه ډېر شکرګزار یم په ادبي بهیر کې چې تاسو ما سره دلته راغی او خپل قیمتي وخت هم را بهر کو، قیمتي وخت هم ضایع کو او زما د دیرې ته راغی، مالم ټایم راکو. نو زه هم ستاسو د ادبي بهیر د ټولو ملګرو ډېر زیات شکرګزار یم. انشاءالله زما نوم خپل چې دی هغه نثار احمد خلیل دی او قلمي نوم زه نثار خلیل استعمالوم. خلیل صاحب، تاسو د ادب ستنې یې، تاسو د ادب شخصیات یې، په همتاسو باندې د ادب ښېرازه دی. الله موږ ته لره. ګرانو کتونکو ته به کوم غزل ړومبی ډالۍ کوئ د خیره؟ زما کوشش همدغه وي چې ملګرو ته هغه څه ډالۍ کړم چې هغې ترنه څه استفاده واخلي، هغې کې څه پیغام وي. نو انشاءالله زه تاسو ته خپل کلامونه وړاندې کوم. دا شاړې چې پرتې دي نن زما د وطن لارې، دا شاړې چې پرتې دي نن زما د وطن لارې، د غیر وکړې ویجاړې دا لارې حسندارې. راځي راله افسوس په هر بیان د غمازانو، راځي راله افسوس په هر بیان د غمازانو، مختور میکړي دنیا ته غړوم سترګې لاچارې. او بل شعر دی چې هر څوک چې دوکي او د فریب نه خبر نه وي، هر څوک چې دوکي او فریب نه خبر نه وي، خوراکي زیګر خون شي ویساګانې بیمارې. بیا وایا نثار صاحب، بیا وایا. هر څوک چې دوکي او د فریب نه خبر نه وي، خوراکي زیګر خون شي ویساګانې بیمارې، او نامراده به ګرځېږي چا چې ستا نه وي منلي. نامراده به ګرځېږي چا چې ستا نه وي منلي، پزې د اوښکو سترګې وهي د وینو دارې. د خلکو ته حیران شوم، د خلکو ته حیران شوم، هسې رنګ لاسونه مروړي، هر چا ورته نیولې په یونې سترګې خونخوارې. دا ښه وه چې په خپلو دښمنانو کې د شمار کړم، دا ښه وه چې په خپلو دښمنانو کې د شمار کړم، زما د مینې لارې چې له تا نه شوې ویزارې. دا ښه وه چې په خپلو دښمنانو کې د شمار کړم، زما د مینې لارې چې له تا نه شوې ویزارې. او نثار خلیله پوی نه یم چې څه به ترې جوړېږي، نثار خلیله پوی نه یم چې څه به ترې جوړېږي، د حق په وخت کې به اوښکې د نثار وي جوابداري، د حق په وخت به اوښکې د نثار وي جوابداري. قدرمن نثار صاحب، یو غزل به امید ده چې بل هم موږ ته قدرمنو او کتونکو ته ډالۍ کړي، که څنګه مو خوښه ده جي؟ انشاءالله تاسو ته به بل داسې ښکلی کلام هم ډالۍ کوم، اورو به د خیر، او ټولو ملګري به مو واوري، ټول ملګري به ترې خوند هم واخلي. چې د دې غیرو غمازانو خولو نه ووتمه، چې د دې غیرو غمازانو خولو نه ووتمه، ان چې د ډېرو بلاګانو خولو نه ووتمه. او په خوله خواږه وو خو په زړه کې به یې کوټ لرلو، په خوله خواږه وو خو په زړه کې به یې کوټ لرلو، د بعضې حسیدانو خولو نه ووتمه. او ښکاره دشمن نه ځان ساتل راته آسان دي، خو بس ښکاره دشمن نه ځان ساتل راته آسان دي، خو بس چې د لستوڼي د مارانو خولو نه ووتمه. ډېر ښکلی، ډېر ښکلی. بیا ووایه.
ښکاره دشمن نه ځان ساتل راته آسان دي خو بس ښکاره دشمن نه ځان ساتل راته آسان دي خو بس چې د لستوڼي د مارانو خلو نه ووتمه او غاویره ډیر وو د هر چای مسخرې کولې غاویره ډیر وو د هر چای مسخرې کولې زه چې د دا قسمه یارانو خلو نه ووتمه غاویره ډیر وو د هر چای مسخرې کولې زه چې د دا قسمه یارانو خلو نه ووتمه او تل به چې ما ور باندې څومره اعتماد کولو شکر چې نور د دې ټګانو خلو نه ووتمه او ملا صاحب په ما فتوا د کفر نه لګوي ملا صاحب په ما فتوا د کفر نه لګوي چې د ناپوهه سو امیانو خلو نه ووتمه او د جاهلانو زنثار په بدو یاد کړم ډیر د جاهلانو زنثار په بدو یاد کړم ډیر دا مې د مور په دعاګانو خلو نه ووتمه د جاهلانو زنثار په بدو یاد کړم ډیر د جاهلانو زنثار په بدو یاد کړم ډیر دا مې د مور په دعاګانو خلو نه ووتمه. ډیر ښکلی نثار صاحب حد دی ډیر ښکلي شعرونه ډیر ښکلي ډیر شیرین دربونو کتونکو ادبي بهیر پروګرام تاسو کتو رای به تاسو موږ له خامخا راکوئ هم ستاسو په رای او ستاسو په مینه به وړاندې پرمختګ کوو انشاءالله د بل پروګرام سره به زه ستاسو قربا حیدر اودان د یو بل شخصیت سره حاضرېږم تر هغې دمه ما او ډیر شیرین شخصیت ښاغلي نثار خلیل صاحب تاسو نه په دې دعا سره غواړو اجازت چېرته هم چې اوسئ آباد خوشحاله بریالي اوسئ د لوی الله په امان.